چې یو کس له چا لاس وړو لاس خپې به ماته خپې غمونو له پیدا یو او دردونو له پیدا یو بدبخته پښتانه یو بس مرګونو له پیدا یو ملګرو تاسو یو ویډیو په سر کې وکړه په سوشل میډیا باندې دا ویډیو ډیر زیات هغه شیر کیږي او پکې خلک دا نیوکه کوي دا ویل کیږي چې آیا ریحانزیب کم واقع چې مخې ته راغل ده د هغې کم مرګ چې مخې ته راغل دی نو د دې سبب وایي هم دا ویډیو هغه جوړه شوې ده نو حالانکې که موږ وګورو داسې زیاتې ویډیو هغه شیر کیږي لکه 2-3 ویډیو ما وکتې چې په هغې کې ریحانزیب د باجوړ کومه انتظامیه کوم پولیس چې دي هغو ته څه دمکي ورکړې ده د هغې نه پسې داسې مختلف الیکشن کمیشن ته د نه علاوه که موږ وګورو باجوړ کې چې کم سیټونو ته کم د پی ټي آی د سایډ نه کم کسان ولاړ دي هغو دپاره هم داسې څه دمکیانې ورکړی شوي دي نو موږ آیا په ښکاره باندې دا نشو ویلی چې د دې سببه چې کوم دی دا ویډیو جوړه شوه یا د دې ویډیو د وجې د هغې مرګ چې دی هغه واقع شو نو په دې باندې داسې بحث کول هغه موږ ضروري نه ګڼو بل طرف ته که موږ راشو نن دویمه ورځ چې د خیبر پښتونخوا خاص طور باندې باجوړ کومه سیمه چې ده هغه ډېره زیاته په غمګین صورتحال دی پکې خلک چې کم دی ډېر زیات خفه دي او ډېر زیات چې کم دلته یو ویر مقام دی موږ ټول پښتانه د ډېر زیات مذمت کوو او دا غواړو چې موږ پښتانه د دې تپوس وکړو احتجاج له راوځو خپل احتجاج ریکارډ کړو او دا وګڼو چې سبا له داسې واقعه داسې مرګ هغه مخې ته رانشي ریحانزیب خو لاړو خو چې نور کم زموږ پښتانه چې دي هغه د دې سبب ونه ګرځي چې سبا له هغې لاشونه هغه موږ راټولو او هغه مړه پراته وي دغه لنډه شان ویډیو تاسو سره شریک کړه انشاءالله بل ویډیو کې ملاوو الله حافظ